The Adventures of Sinbad, the Sinbad Safaruna, the Second Voyage, دویم سفر. د دې نه مخکې د سنباد په سفرونو کې په اول سفر باندې موږ خبرې کړې دي. که تاسو هغه ویډیو اوسه پورې نه وي کتلی نو په ډسکرپشن کې ما لینک ورکړی دی، هغه ویډیو تاسو کتلی شئ چې آیا سنباد سره په اول سفر کې څه شوي وو. نو انشاءالله په نن ویډیو کې به موږ د سنباد په دویم سفر باندې به خبرې کوو چې آیا سنباد سره به په دویم سفر کې څه کیږي. Once upon a time in Baghdad, Sinbad, the sailor, began telling the story of his voyages to Sinbad the Hamel. Once upon a time, Yawzal, in Baghdad, pa Baghdad ke Sinbad the sailor, Kashtiwan Sinbad, began telling the story, kisa wayeli shuru kral of his voyages the khpal safaruno to Sinbad the Hamel, Sinbad the Hamel ta. دلته تاسو په مخکینی کیسه کې ما ویلي چې دوه کسان دي چې د یو نوم هم سنباد دی او د بل نوم هم سنباد دی، خو یو سنباد د سیلر دی، د هغه نوم کشتیوان سنباد دی، او بل سنباد د حمل دی. بل چې کوم دی یو ورته خپلې کیسې کوي، دا بل خپل کیسه اوري. On the second day of telling, he made sure his guests were well fed first. On the second day of his telling, د وینا په دویمه ورځ باندې، ټیلینګ مطلب وینا یا د خبرو په دویمه ورځ باندې، he made sure د سنباد کشتیوان چې کوم دی د دا ډاډ ترلاسه که، د دا یقین وکړو his guests چې د هغه میلمانه were well fed first چې ښه خوراک به یې کړی، لومړی به دوی ښه خواړه خوړلي. صحیح ده، مطلب دا چې د وینا په دویمه ورځ باندې سنباد کشتیوان چې دی د دا ډاډ ترلاسه کو، دا یقین یې وکړو چې دلته چې کوم میلمانه ناست دي دی به لومړی خپل خواړه به یې ښه خوړلي. صحیح ده، ویل فیډ مطلب ښه خواړه به یې خوړلي. Then he began, after I returned, I had regained my wealth. Then he began, بیا د شروع کړه، after I returned، زما د راستونېدو نه بعد، ریټرن مطلب راستونېدل یا راتلل، زما د راتلو نه بعد I had regained my wealth، ما خپل دولت بیا ترلاسه کړ. ریګینډ مطلب بیا ترلاسه کول، my wealth خپل دولت. I had all the luxuries I had had before going on my voyage. I had ما درلودل all the luxuries، ټول آرایش او سکون. I had had کوم چې ما سره و before going on my voyage، په خپل سفر باندې د تلو نه مخکې. سوی چې په خپل سفر باندې د تلو نه مخکې ما سره بیا هغه ټول آرایش یو ځل بیا ماته میلاو شو. But after a point, I was not happy with my life. But after a point مطلب دلته وخت، لیکن څه وخت بعد I was not happy، زه خوشحاله نه وم with my life، د خپل ژوند سره. I missed being on the sea and the salty sea breeze. I missed ما ته ډیره زیاته یادېدله being on the sea، د سمندر هغه سفرونه، مطلب په سمندر کې چې زه کله وم، په بحر کې چې کله زه وم، هغه وخت ما ته ډېر زیات یادېدو. and the salty sea breeze، او د سمندر نمکینه او تازه هوا. بریز وی تازه هوا ته، تازه هوا ته بریز وی. صحیح ده، او د سمندر نمکینه تازه هوا هم ما ته ډېره یادېدله. So I decided to go on another voyage. So نو بیا I decided، ما پریکړه وکړه، ما فیصله وکړه to go چې لاړ شم on another voyage، په بل سفر باندې. One day I left my home and went to the port. One day یوه ورځ I left my home، ما خپل کور پرېښودو and went to the port، او بندر ته لاړم. port مطلب بندر. There I found a ship and booked my place with the captain of the ship. There I found، آلته ما وموندله a ship یوه کشتۍ
and booked my place او خپل ځای مې پکې ونیو with the captain of the ship د کشتۍ د کپتان سره مې یو ځای ونیولو. سوی چې آلته چې کله زه بندر ته لاړم نو ما یو کشتۍ وموندله او په هغه کشتۍ کې د کشتۍ د کپتان سره ما خپل یو ځای ونیولو. یو سیټ مې ونیولو. صحیح ده، لکه څنګه چې موږ په جهاز کې یا په کشتۍ کې یا په ګاډي کې یو سیټ نیسو ځان دپاره. صحیح ده. بیا څه وایي We set sail the next day. Soon we came to a beautiful island. We set sail the next day. منګه کشتۍ په بله ورځ روانه کړه. دلته set sail مطلب د کشتۍ روانېدل. د کشتۍ روانېدلو چې کوم عمل دی دې ته موږ set sail وایو. صحیح ده. Soon او ډیر زر we came to a beautiful island. منګ یو ښایسته ټاپو ته رالو. beautiful ښایسته او island مطلب ټاپو، د اوبو ټاپو چېرته کوم ته چې جزیره هم وایي. The island was peaceful and there was no sign of other humans. The island was peaceful. دا ټاپو چې کوم و دې کې ډېر زیات امن و. دا پر امن و، لکه مطلب غلی او خاموش و. and there was no sign of other humans. او دلته د انسانانو هیڅ قسمه داسې څه نشان نه و. no sign، sign مطلب نشان، او humans وی انسانانو ته. کوم ټاپو ته چې موږ رالو دا ټاپو یو د امن والا ځای او غلی ځای و، مطلب خاموشه ځای، او دلته د انسانانو څه داسې نوم او نشان نه و. There I wandered around at the shore to find a spot to enjoy the food I had brought. There, alta, I wandered. زه ګرځېدلم. دلته wander مطلب څه و؟ wandered مطلب ګرځېدل. صحیح ده. around مطلب شاوخوا. سوی there I wandered around. هلته زه شاوخوا ګرځېدلم at the shore. shore وی د سمندر غاړې ته. د سمندر په غاړه باندې to find چې پیدا کړم a spot یو ځای. spot وی ځیته. to enjoy the food چې د خپل خواړو نه خوند واخلم. I had brought کوم چې ما راوړي وو. سوی چې آلته د سمندر په غاړه باندې زه شاوخوا ګرځېدم چې یو ځای داسې پیدا کړم چې کوم خواړه ما ځان سره راوړي دي د دې خوړو نه زه خوند واخلم. After eating, I fell asleep, but when I woke up, I found that the ship had sailed without me. After eating, د خوړو نه بعد I fell asleep. زه اوده شومه. اوده کېدو ته چې کله ته وایې زه اوده شومه نو دې ته بیا fell asleep وایي. صحیح ده. دلته دا د fell second form استعمال شوی دی او د دې اولنی فارم چې دی هغه fall دی. صحیح ده. fall asleep اوده کېدل. fell asleep اوده شومه. but when I woke up خو چې کله زه بیا پاسېدم I found that the ship او بیا ما ته معلوماتو شو. دلته found مطلب ما ته معلوماتو شو that the ship had sailed چې کشتۍ تلې وه without me زمانه بغیر. without مطلب بغیر. sailed مطلب د کشتۍ تلل عمل چې کوم کېږي تاسو ته ما ویلو. صحیح ده. I waited for my ship to come back but she never did. I waited ما انتظار وکړو for my ship د خپلې کشتۍ دپاره to come back چې واپس راشي but she never did. خو هغه کله بیا هم رانغله. دلته دا she لفظ دا د کشتۍ دپاره استعمال شوی دی. صحیح ده. سوی چې ما د خپلې کشتۍ دپاره ډېر انتظار وکړو چې واپس راشي خو زما کشتۍ بیا واپس کله هم رانغله. I thought my life of luxury in Baghdad was lost now. I thought ما دا سوچ وکړو چې my life of luxury زما د آرایش ژوند، زما د آرایش زندگی in بغداد په بغداد کې was lost now. ما اوس د لاسه ورکړه. lost مطلب د لاسه ورکول. لکه مطلب وایي چې ما دا سوچ وکړو چې په بغداد کې زما کم د آرایش او د آرام او د سکون کومه زندگی وه زما هغه ما دا ټوله د لاسه ورکړله. ولې چې کشتۍ زما نه لاړه او زه په دې ټاپو باندې دلته یوازې پاتې شوم. Suddenly the idea of surveying the island struck me. Suddenly ناڅاپه او ډېر زر the idea
of surveying د معاینه کولو یو خیال. سروې څه ته وایي؟ معاینه کول، یو شیز کتل، یو ځای کتل دې ته سروې وایي. په عام پښتو کې موږ دا لفظ سروې استعمالوو. د idea of surveying the island د ټاپو د معاینه کولو یو خیال struck me ما ته راغی. struck me مطلب ما ته راغی. صحیح ده؟ لکه مطلب وایي ناڅاپه د ټاپو د معاینه کولو یو خیال زما ذهن ته راغی. I was sure that I would find something. I was sure. زه ډاډه ومه، ما ته یقین و that I would find something چې زه به څه پیدا کړم، ما ته به څه په لاس راشي. I climbed up a tall tree and looked as far as I could. I climbed up. په ونه باندې ختلو ته climb وایي. صحیح؟ climb. چې کله ته په ونه باندې خیجې نو دغه عمل ته بیا موږ لفظ climb. په ونه باندې یا داسې په دیوال باندې چې کله ته خیجې نو دغه عمل ته بیا کلایم وایي. ختلو ته کلایم اپ وایي او کوزیدلو ته کلایم ډاون وایي. دې کې که خیال وکړئ دغه بي دا خاموش دی، دا سایلنټ دی، نو دا به تاسو بیا د دې تلفظ به نه کوئ، دا به کلایم وایي. کلایم به نه وایي، کلایم به وایي چې بي به پکې را نشي په ویلو کې. صحیح ده؟ I climb up a tall tree. زه په یو اوږده ونه باندې وختم and looked او ومې کتل as far as I could. دومره لرې څومره چې ما کولی شو. صحیح ده؟ دا as لفظ تاسو ته ما ویلو چې دا کله موږ استعمالو نو د دې مطلب به دی چې هم دومره چې څومره ممکنه وي. صحیح ده؟ لکه ګوره as far دومره لرې as I could څومره چې ما کولی شو. But I did not see any smoke, but I did see a strange looking dome. But I did not see any smoke. لیکن ما هیڅ قسمه لوګی ونه کاته. لوګي نه مطلب د داو چې زه به پورته به زه په ونه باندې وخیجم وبه ګورم که چېرته لوګی لګېدلی نو ما ته به معلومات وشي چې آیا دلته په دې ټاپو باندې کم یو انسان ژوند کوي یا څوک شته دی. خو ما هیڅ قسمه داسې لوګی ونه کاته. But لیکن I did see خو ما وکتل a strange looking dome. یو عجیبه غوندې ګمبد ما وکتل. ډوم وایي ګمبد ته. ګمبد به تاسو پېژنئ چې ګمبد څه ته وایي. strange مطلب عجیبه غوندې. صحیح ده؟ At once I climbed down the tree and ran to look at it closely. At once او بیا سمدستي I climbed down زه راښکته شوم د tree د ونې نه and ran او منډه مې کړه to look at it closely چې دغه ګمبد د نږدې نه زه وګورم. closely مطلب د نږدې نه. look at مطلب یو شیز په غور سره کتل. چې زه بیا سمدستي د ونې نه راښکته شوم او په منډه باندې لاړم چې دغه ګمبد د نږدې نه زه معاینه کړم او ویې ګورم. When I reached the strange dome, I ran around it. When I reached کله چې زه ورسېدم د strange dome د عجیبه ګمبد ته I ran around it زه د دې ګیر چاپیره وګرځېدم، شاوخوا یې وګرځېدم. around مطلب ګیر چاپیره یا شاوخوا. I hoped to find a door but I found none. I hoped ما هیله وکړه، ما امید ولره to find a door چې د دې دروازه پیدا کړم. but I found none خو ما هیڅ څه پیدا نکړل. More than a dome, it looked like an eggshell. More than a dome. د یو ګمبد نه زیات it looked like دا داسې ښکارېدو an eggshell لکه څنګه چې د هګۍ پوستکی وي، لکه څنګه چې هګۍ وي که نه د هګۍ غوندې دا ښکارېده. I gave up and sat beside it towards the evening. The sky started to become dark. I gave up او ما دا هر څه پرېښودل، مطلب د هغه ګمبد معاینه کول ما پرېښودل and sat beside it او د دې خواته کېناستم. towards the evening. towards the evening مطلب د ماښام په طرف. the sky started to become dark او اسمان کې تیاره خورېدل شروع شو، لکه مطلب د ماښام وخت شروع شو. I thought it was a storm but then I realized it was a giant bird.
I thought ما فکر وکړو it was a storm چې دغه تیاره چې دا د یو طوفان تیاره ده چې یو طوفان را روان دی but then I realized خو بیا ما ته احساس وشو it was a giant bird چې دا یو ډیر غټ مارغه و giant وی ډیر غټ صحیح ده او bird وی مارغه ته چې دا یو ډیر غټ مارغه و it descended on the egg دا په اګۍ باندې راښکته شو لکه مطلب کوم جاله کې چې کوم اګۍ پرته وه په هغې اګۍ باندې دا مارغه راښکته شو descend مطلب راښکته کېدل I decided to tie myself to the bird's claw because I was willing to do anything to get away from that island. I decided ما پریکړه وکړه to tie myself چې ځان وتړم tie مطلب تړل to the bird's claw د مارغه پنجې پورې claw وی پنجې ته because والی چې I was willing ما غوښتل willing مطلب غوښتل to do anything چې یو څه وکړم to get away د ځان ویستلو دپاره from that island د دغه ټاپونه get away مطلب ځان ویستل صحیح ده څه وایي چې ما د ځان سره پریکړه وکړه چې د دغې مارغه پنجې پورې ځان وتړم ولې چې ما د دغې ټاپونه د ویستو دپاره یو څه کول غوښتل but that decision proved to be one of the worst decisions خو دا پریکړه یو له بدو پریکړو څخه ثابته شوه worst وی بد صحیح ده خراب for when the bird flew the next day it took me to a place where there was only lava and volcanoes for when the bird flew او کله چې مارغه والوته flew د fly second form دی کله چې په موجوده زمانه کې ته وایې نو بیا به فلای استعمالی چې تیر شوی یو کار تیر شوی نو بیا به ته فلیو وایې صحیح د فلیو مطلب والوته د نیکسټ ډے په بله ورځ او کله چې مارغه په بله ورځ والوته it took me to a place دې زه یو ځي ته بوتلمه took me بوتلمه to a place یو ځي ته where there was only lava and volcanoes چیرته چې لاوا او آتش فشا غر و لاوا تاسو پیژنئ آتش فشا غر کې چې کوم د هغې هغه ماده وي هغه د انګار په شان دي د اور په شان دي نو هغې ته لاوا وایي صحیح ده او ولکانوز دا د آتش فشا چې کوم غر وي نو هغې ته ولکانوز وایي صحیح ده There were no trees. I untied myself on a huge wall, a wall no man could scale. There were no trees. هالته هیڅ ونې نه وې I untied myself ما خپل ځان پرانیسته untie مطلب پرانیستل او tie مطلب تړل I untied myself ما خپل ځان پرانیسته on a huge wall په یو غټ دیوال باندې huge وی ډیر غټ a wall یو دیوال no man could scale چې انسان هیڅ قسم اندازه نشي کولی could scale مطلب اندازه لګول on either side of the wall there were pits full of serpents that could eat an elephant in one gulp on either side of the wall د دیوال په دواړو خواو ته there were pits پټس مطلب کنده کندې ته پټ وایي صحیح ده there were pits دغلته کندې وي full of serpents کوم چې د مارانو نه ډکې وي serpents مطلب ماران that could eat داسې ماران چې خوړلی شو an elephant یو هاتي یو فیل in one gulp په یو ځل باندې خاصوي چې د دیوال په دواړو اړخونو باندې په دواړو خواو ته کندې وي او دغه کندې د مارانو نه ډکې وي او دا ماران داسې غټ مارانو چې دی په یو وار باندې یو فیل یو هاتي خوړی شو I was able to successfully stay out the serpent's mouths. I found a cave and hid there. I was able زه د دې قابلم زه د ما دا لیاقت درلودو to successfully stay out چې په کامیابۍ سره ځان محفوظ وساتمه د serpent's mouths د مارانو د خلونه I found a cave ما ته یو غار ملاو شو یا ما یو غار ولیدو and hid there او ځان مې آلته
پټ کړو. کیو مطلب غار صحیح ده او هیډ د هایډ سیکنډ فارم دی. کله چې تیر شوي زمانه کې ته هایډ استعمالوي نو بیا به هیډ وایي چې ما ځان پټ کړو نو مطلب آی هیډ مای سیلف او هایډ مطلب پټېدل او هیډ مطلب پټ شو. But soon enough I found out that a serpent was brooding on her eggs on the other side of the same cave. But soon enough او بیا ډیر زر soon enough مطلب ډیر زر I found out ما ته معلومه شوه that a serpent چې یو مار was brooding ګرځېده on her eggs په خپلو هګو باندې. brooding مطلب د مار ګرځېدل په هګو باندې هغې عمل ته بیا brooding وایي. on the other side of the same cave د دغې غار په بل اړخ باندې څه وایي چې د دغې غار په بل اړخ باندې ما ته معلومه شوه چې یو مار په خپلو هګو باندې ګرځېده. I was extremely frightened and I did not sleep that night. I was extremely frightened. Extremely बेहद زیات ډیر زیات. frightened مطلب یریدل. I was extremely frightened. زه ډیر زیات ویریدم and I did not sleep او ما خوب ونه کړو that night په هغه شپه باندې. I ran out of the cave the moment sun rose. I ran out. زه بهر ته راووتم of the cave د غار نه the moment هغه وخت sun rose چې کله لمر راوخته. د لمر راختو ته sun rise وایي. بیا second form د rise چې دی هغه rose دی. sun rose لمر راوختو. sunrise صحیح ده او sunrise چې کوم دی بیا په موجوده زمانه کې موږ استعمالو. somehow wandered down to the valley. somehow مطلب په یو ډول باندې په یو صورت باندې wandered down to the valley درې ته مطلب زه په یو صورت باندې یا په یو ډول باندې په یو قسم باندې زه لاندې درې ته ښکته شم روان شم. and suddenly I found huge pieces of meat falling from the sky. and suddenly او بیا ناڅاپه I found ما معلومه شو ماته huge pieces of meat چې د غوښې غټې ټوټې falling from the sky د اسمان نه راغورځېدلې. falling مطلب راغورځېدل او piece of meat د غوښې ټوټې. at first I thought it was the bird then I remembered a tale. at first په اوله کې I thought ما فکر وکړو it was the bird چې دا هغه مارغه دی. then I remembered a tale بیا ما ته یوه کیسه یاده شوه where merchants would throw pieces of meat into a valley fabled to be the richest valley. where merchants بیا ما ته یو کیسه یاده شوه where merchants چرته چې سوداګرو به would throw pieces of meat چې د غوښې ټوټې به غورځولې into the valley په دغې دره کې fabled to be the richest valley او په کیسو کې دا یو ډیر ښه دره معلومه شوې ده. صحیح ده. fabled مطلب په کیسو کې to be the richest valley چې یو ډیر ښه دره معلومه شوې ده. valley وایي درې ته. the merchants did so because they thought the diamonds would stick to them. The merchants did so. د سوداګرو به داسې کول because ولې چې they thought they دا فکر وکړو the diamonds would stick to them چې دغه الماس دغه هیرې به دغه غوښو پورې ونښلي یا د مارغانو پورې به څه وشي دې پورې به د غوښو پورې به ونښلي. diamonds وایي الماس یا هیره او stick مطلب نښتل. then they would wait for another bird to pick it up. then they بیا به دوی would wait انتظار به کوو for another bird د بل مارغه دپاره to pick it up چې دا پاس راوخیږي. مطلب بیا به کله چې به دی غوښې وارته ولې د درې ته نو دې پورې چې به الماس ونښتل دی به بیا بل مارغه دپاره انتظار کوو چې بل مارغه راشي او دا غوښې راوچتې کړي او پاسې راوړي. and take it to their nest and the merchants would take the meat from the bird's nest. سوی چې دی به بیا انتظار کولو د بل مارغه دپاره چې دا مارغه د دره کې ښکته شي او دغه غوښې د ځان سره راجګې کړي او and take it to their nest او دغه غوښې بیا دا مارغان د خپلو جالو ته ویسي. nest وایي جاله. صحیح ده. and the merchants would take the meat from the bird's nest او بیا به د سوداګرو به څه کولي دی به بیا دا غوښې د دې مارغانو د دې جالو نه به راوړلې.
I knew exactly what I had to do. I knew ماته معلوماتو exactly what I had to do چې په اصل کې ماته څه کار کول پکارو. what I had to do مطلب څه کار کول پکارو exactly په اصل کې. I filled my pockets with diamonds and then I tied myself to a piece of meat. I filled my pockets وای جیبونو ته. I filled my pockets ما خپل جیبونه ډک کړل. filled مطلب ډکول with diamonds د الماسونه and then او بیا I tied myself ما خپل ځان وتړه to a piece of meat د غوښې یو ټوټې پورې. Then I laid and waited for a bird. A bird picked me up and took me to its nest. Then I laid او بیا زه سملاستم and waited for a bird بیا مې د یو مارغه د پاره انتظار وکړو. A bird picked me up بیا یو مارغه زه اوچت کړم. picked me up مطلب اوچت کړم and took me to its nest او بیا زه خپلې جالې ته بوتلم. There I waited for other merchants to come and scare the bird away. There I waited حالته ما انتظار وکړو for other merchants د نورو سوداګرو لپاره to come چې راشي and scare the bird away چې دغه مارغه ویری. scare مطلب یرول. صحیح ده. When the merchants came they were surprised to see me. When the merchants came کله چې سوداګر راغلل they were surprised دی حیرانه شو to see me چې زه یې هلته ولیدم. زما په لیدلو باندې دی حیرانه شو. I told them that I had enough riches to satisfy all of us. I told them ما دوی ته وویلې that I had enough riches چې ما سره ډیر مال دی. riches مطلب دلته مال. to satisfy all of us چې په دې باندې زموږ د ټولو اطمینان کیږي. satisfy مطلب اطمینان کول. صحیح ده. لکه سی ورته ویلي چې ما سره ډیر الماس دي تاسو فکر مه کوئ او په دغه الماسو باندې زموږ د ټولو کار کیږي. to satisfy all of us مطلب چې زموږ د ټولو کار پې کیږي. and I was willing to share them with the man who threw the meat. and I was willing او ما دا غوښتل to share چې تقسیم کړم them دغه الماس with the man د هغه سړي سره who threw the meat چا چې غوښه لاندې راغورځولې وه. مطلب په هغه دره کې چې چا غوښه راغورځولې وه او کومې غوښې پورې ما ځان تړلی او بیا د مارغه راوړم نو ما غوښتل چې دا خپل دا دولت چې ما کوم هغه دارې نه راوچت کړی دا د هغه سړي سره زه شریک کړم. Then we climbed down the tree. I told them of my adventures. Then او بیا we climbed down the tree موږ د ونې نه راښکته شو. I told them of my adventures ما دی ته د خپل د سفرونو په اړه خبرې وکړې. Then we safely made our way to the ship and from there I returned to Baghdad. Then we safely او بیا په حفاظت سره safely مطلب په حفاظت سره made our way to the ship موږ د کشتۍ طرف ته روان شو and from there او بیا د هالته نه I returned to Baghdad زه بغداد ته بیرته راستون شوم راغلم. I promised myself that I would never sail on the sea again. I promised ما وعده وکړله ما ژمنه وکړله myself د خپل ځان سره that I would never sail on the sea again چې زه به بیا دویم واري یا آینده کې به زه په سمندر کې به بیا سفر نه کوم په کشتۍ کې به نه ځم. Sinbad the sailor gave Sinbad the camel 100 gold pieces او بیا دغه کشتیوان سنبیډ چې دی د دې بل سنبیډ ته د سل د سرو زرو اشرفۍ چې کوم دی ورته ورکړلې and invited him to come again the next day for another story and invited him او دته دعوت ورکو to come again چې یو ځل بیا راشه the next day په بل ورځ باندې for another story د بلې کیسې دپاره. نو دا وه د سنباد دویمه کیسه دویم سفر چې اول سفر مونږ ویلو په بله ویډیو کې که هغه تاسو نه کتلې نو سره وګورئ. نو د دغه کیسو نه زموږ مطلب دا دی چې تاسو د دې نه انګلیش زده کوئ ځکه چې دې کې داسې ډېر ضروري لغاتونه او جملې استعمالیږي چې هغه جملې تاسو په خپل روزانه استعمال کې راوړئ نو انشاءالله بغیر د ګرامره او بغیر د هر څه نه چې کوم دی تاسو په ډېر اسانه توګه باندې انګلیش زده کولی شئ. خو مطلب دا دی چې تاسو په دې باندې خواري وکئ او پریکټس پې وکئ. زما عزتمندو دغه ویډیوګانې ډېر په خوارۍ سره جوړیږي ځکه
او ستاسو یو کمنټ او یو لایک زموږ ته ډیره زیاته حوصله راکوي. نو که تاسو کمنټ کوئ، تاسو لایک ورکوئ او چینل سبسکرایب کوئ، نو انشاءالله د دې نه به ماته ډیره غټه حوصله میلاویږي او په راتلونکي وخت کې به زه نور داسې ډیر ښه شیان به ستاسو مخې ته راوړم چې ستاسو پکې فایده وي. نو که چینل اوسه پورې تاسو سبسکرایب کړی نه وي، د خپلوانو سره ملګرو سره شیر کوئ چینل او خپل هم سبسکرایب کوئ. تر بل ویډیو پورې د ځان خیال ساتئ. wish you all the best. د الله په امان.